الو سمي باخ کړی دي تاسو راوړي چټي پر پاخه کوم په ما قبض لګي شلوغان پاخه کوم په لار ټي زونه چې نو څه وکم ګوپی دی راوړی دی ګوپی دی الله په خون کنا جمع دې هغه بس کمبل باندې ګرم څه وکم چې کمبل دې پاوا کیږي او قیمه سره راواله مولای دې را نشي ګوره ښا ټول شپه بیا یو چې بل تاریخ ورکه تا خو خراوړی د چيلي خو خدای راوړی د کرسخي دی راوړی چې دې دلته پاخه کوم زما خو زنګنه وګيږي زنګنه درا له تابع کړل ګوپیان راوړی او ټیک دا مړی دی او ټی پر دی ها بختاور الله خو تیار ارته ملاویږي یانو سوه کوم نو ته خو تاسو ستړي پرم د گاونډیانو نه لاره پر راوړم پر توګ دی پسټا چاولې لري زال رشه مال شرمونه دی و شرمول ما پرې د ګوپی تر ګوپی کټ کوم او کنه شرمول دی راغستی دی که خوري وی خوره کونی خوري می خوره آ وا چرګانو خپل سره راواله خا آوا مال سره دغه دا واله دا سو ته وای هغه سه یغه سرور چې را تاو شي ویدې سي ا ان زران آوا وین زران سره راواله تیز راځه خپل دی وی بل نه تاوی ګل د زيتون دل سره تیل سره راواله چې را خپل له پیغوال کمه خپل دی وی بل نه تاوی کی ټول خزر اپور خان دی ور دي خاون د خپل دی سي دي لکه وې د بون لنګا وې پرونه مغه وی راته ویلې خوري وی خاون دي زمونږ په کوسا کې را پرې وته وې لکه گزارو څه کوه موت موت سویل دي مل ګوپیان دی او ټیپر دی مل په مولو باندې راله مونږ په چسکو په چسکو تر له ودی شرمولو ته ورشر دی خلکو خاون دا نن تو ګره په لار نشتلې چې په لار روانې ته به د ګوندلو سانډار روان دي زړه شرمانه ستا په دې ګوپی کې وای بس